تازه خبر له پاکستان راغلي دایښ په غور کې وجل شول د افغانان استخبارات او خطرناک عملیات Taliban په غور کې د 14 شه افغانانو د وژن کې دلې د لمنځول ادعا وکړه دا چې په دې اړوړستي مهم معلومات سدي بشپړ حل په هم د ویډیو کې وګورئ او زمو چنل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم افغان حکومت ویلي د دایښ دا خراسانی دلې هغه گروپ یې لمنځوړی چې په غور کې شاوخوا شلو تنو شیا افغانانو تمرجو بل اړولې و الواد. د افغان حکومت وایي ځبهه له مجاهد وایي د داعش دا خراسان ډلې دوه جګپوړي کمانډانان د یو شمې پورېس په غوړ کې د خاص وزوكونو له خوا وژل شويدي ل هديسي می افغان وزوكونو یو شمېر وسلي او چا دی دون کې تر کې هم تر لاسه کړيدي مجاهد وایي له داعش دا, دا, دا وژل شوی کمانډانان د هغه ګروپ اړوندو چې د سپټمبر په 12مه په غوړ کې شیا افغانان پڼه کړی و په هغه بریټ کې لګتل لګسوال رزکسان وژل شوی او شپږ نور ټپيان و وجل شوی او ټپیان هغه شیا افغانانو چې ل40 مراسمو دراګړزيدلو کسان د هر کلي لپاره غوړتللی وخت دغه شیا افغانانو وجنې پراخ کورنې او بهراني قبرګونونه لپاره وليوه هغه وخت د افغانېستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو ځانګړي راپورټر ریچارډ بنت دایي وحشتناکې بریډ بللې و چې په خبرې د نړیوالو جرمونو نه پکیلېدل کېږي هغه د دې بریډ هر ارخیزه سيړه نه غوښتي و د افغان حکومت ویانځبه له مجاهد بیا د یو شمېپورس په خپل بیان کې ویلي چې د دوی خاص ځواکونه لوي او نه را هیڅ د دایښ دا خراسان ډلې دا دغه ګروپ پر ځت په غور کې عملیات کول د هغه په خبره په دې عملیاتو کې یو شمېر کسان نیول شوی هم دي چې په خپل جرمونو یې اعتراف کړی دی که زه هم مجاهد ندی ویلی چې په دی عملیاتو کې ملکیانو یا د دوی عسکرو ته مرجو بلاوختی خو لسیمه معتبر او سچینو تایید کړي چې د عزیز په نوم د داعش په قومندان سربیره یو ملکی کس او د خاصو ځواکونو یو عسکر هم موجل شوې دی په راپورونو کې دا هم ویل شوی و چې په سوسیمه کې د داعش غړو د خپلې ډلې اړوند بیرغونه هم پر تکړې و چې بیرته د خاصو ځواکونو لورې کتکړایشول مجاهدی دا کړ چې د دایش خورسان ډلې دا ګروب هم د نورو ټولو هغه ګروبونو په سیر د پاکستان لو بلوچستان رابرې کیده او له هغه غزاې د دایش خورسان څنګه د رهبرۍ په مستقیمه لار خو نه خپل بریدو نه کول د دایش دا ډله په دا دا غور سربیر په کابل او بامیانو کې هم پر ملکانو په بریدو نه تورنه بلل شویده افغان حکومت ویلي چې د دوی د عملیاتو په نتیجه کې د داعش دا ډلې جنگياري لافغانستان ته تېختي تاړل شوی پا او د پاکستان په بلوچستان او کراچي کې امن پټن ځایونه او روزن ځایونه تلل سکريدي د پاکستان حکومت بیا که څه هم د دوی د دې ادعا په اړه مستقیم منسنه دی ویلي خو ټینګار کوي چې په پا پاکستان باندې د بریډون پلانونه له افغانستان سره جوړیږي او د چي طالبان د دا داعش په ماتولو برلا سي نه دي